إن الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيم الصلاة وآت الزكاة واركعوا مع الراكعين صدق الله العظيم قدر منقطنكو زیم استاد سرور مفتی سید اثر علی شاہ په پروگرام برکت رمضان کې قدرمنو کتونکو زمونږه استاد ملګرتیا بعد شپږ بجو نه واخلا تر د اونیمو بجو پوری وي زمونږه په دې پروگرام کې موږ سره تعاون کړی دی بوراق بلډرز قدرمنو کتونکو څنګه چې تاسو ته ما په آیت کریمه کې د الله رب العالمین دغه نص سره ثابت چې کوم زمونږ عبادت ته مالی او د ارکان اسلام د پنځو ارکانو چې کوم ډیر اهم ارکان دي اغستنی وته دا اسلام د خیمه ویل کیږي نو اغه زکات دی په دې موضوع باندې به موږ سره ان شاء الله العزیز زمونږ ډیر درون ملما او ستر عالم دین علامه مفتی اکرام الله جنیدی سے بغي موږ سره په سټوډیو کې تشریف فرما دي ان شاء الله موږ به دا غي سره په دې باندې خصوصي گفتگو ان شاء الله کوو مفتی صاحب تاسو ته په پروگرام کې هر کلی او ستړي مشي وي السلام علیکم سلام وعلیکم السلام ورحمت الله تاسو موږ لا دونه قیمتي وخت راکې او زمونږه کتون کې او لیدون کې تاسو نه مستفید شي جی مننه او ډیره علمی او ګټورې خبرې تاسو موږ سره شامل کې جزاکم الله خیر قدرمنو کتونکو زکات الله رب العالمین په قران مجید فرقان حمید کې چې کم زکه د مانځ ذکر کړی دی تقریبا په 32 زینو کې یعنی 23 زینو کې الله رب العالمین د مون سره سره په نصر ثابت د زکات حکم هم کړی دی یعنی چې کوم ځکه الله رب العالمین مون ذکر کړی دی نو په حق ځکه کې وسره خو په خوا بیا د زکات ذکر کړی دی زکات دا یو مالی عبادت دی چې دا هر انسان مسلمان د خپل مال نه هغه ادا کوي څنګه چې مون هغه بدنی عبادت دی په بدن سره هغه ادا کیږي یعنی مونږ خپل فزیکل وجود استعمال کو او مون ادا کو دغه رنګ زکات چې دی هغه مالی عبادت دی ان شاء الله العزیز د مفتی صاحب طرف ته ځو او په دې باندې نور تفصیل د هغې نه معلومو مفتی صاحب زکات الله رب العالمین په ارکان اسلام کې یو ډیر اهم رکن دی چې د دې نه بغیر دین قائمې دی نشي د زکات متعلق زمونږ کتونکو ته به څه وایي چې زکات څه شی دی او څه ته وایي حامدا ومصليا اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټولو کتونکو تا زړه د کومې نه دعاګانې هر کلی او ستړي مشي او سلامونه زکات څه شی دی زکات هغه څیز دی چې رب ذوالجلال د بندنه هغه څیز غواړي د خپل نوم باندې چې کوم څیز سره انسان فطري طور باندې محبت ساتي علما لیکي چې قرآن کریم فرقان حمید کې سو سیزونه دی چې د انسان د پاره د ازمایش او د فتنې 22 سیزونه ګرځولې شوې دي پاره کې یو مال هم دی مال سره انسان فطری طور باندې انسان تخلیقی طور باندې جبلت په طور باندې انسان د مال سره مینه محبت ساتي رب ذوالجلال دو سیزونه بنده ته مخامخ کې خودل یو ورته خپل مینه کې خدا بلې ورته د مال مینه کې خدا زکات په صورت کې رب ذوالجلال په خپل نوم په بدله کې د مال قربانه حکم فرمایلو انسان مسلمان خاص کر دعویدار دی چې زه د خپل رب سره مینه محبت ساتم رب ذوالجلال دا بنده په ازمایش کې واچولو چې بنده چې کله ته زما د مینې دعویدارې نو تا په جبلت او طبیعت کې د مال محبت هم شته بنده امتحان کې شو چې د خدای پاک په مینه باندې د مال د مینې قربانې ته تیار دی او کنه دی تیار د دغه ازمایش ښکارا کولو د پاره او انسان په ازمایش کې اچولو د پاره رب ذوالجلال زکات فرض کو نو انسان ګوري چې انسان سره مال رالو یو طرف ته انسان به حیثیت ته مسلمان د رب سره مینه ساتي د طبیعت په مطابق د مال سره مینه ساتي نو اوس په کتل کېږي چې د رب د مینې د پاره د مال قرباني ورکوي او کنه ورکوي د دغه فلسفې د پاره او انسان د ازمایش کې اچولو د پاره رب ذو جلال په کال کې یو ځلې یو صدقه فرض کړه چې دغه صدقې ته زکات ویل شي ډېر ډېر مننه مفتي صاحب موږ سره یو کال دیجی السلام علیکم سو خبرې کوي د کوم ځای نه وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ تاسو څنګه یې تاسو ښه ډېر ډېر مننه شکریا الله خوشاله باد ساته چې سو خبرې کوي تاسو ښه دي خیر الله لاک لاک شکر له احتشام صاحب څنګه یې تاسو تاسو دعاګاری دی الله مرا رحم دی جی بس تاسو دا قال الله قال الرسول دا مسائل فضائل دا الله په خپل در کې قبول او منظور کی امين سو امين
زما جی سوال داو چې دا قران شریف کې راغلی دی چې وانه هو اضحك وابكى او بیا راځي چې وانه هو اغنى واكنى اکثر خلک وقتی او کس لګیا او ما باندې خو بالکل دا ویښتو درول او دا چې جبه خبرې وکړه چې ما خدا امنت بالله وی او را پاسې دم ته هغه دا خبر وکړه چې یو کس غریب دی او دا غریب د روزه درک نه لګي او بل کس کروڑپتی او لکپتی دی نو دا دې پورې هغه داسې الفاظ استعمال کړل چې زما خو په دې خوله نه راځي ویدا د خدای بې انصافي نه ده چې یو مالدار دی او وي بل د لوکې مري نو ما وی چې داسې سړي په شریعت په رڼا کې څو حکم دی په دې ضرور یو دوه درې خبرې م کول پکار دی او بل سوال مې جدا دی چې د زکات په حوالې سره پزوی باندې یا پلور باندې پنوسی یا پنوسه پدی زکات کیږي او کنه کیږي جی ډیر مهرباني والسلام ډیر ډیر شکریا احتشام بھائی مفتی صاحب یو کال موږ سره بلم جواب مولو ان شاء الله بیا احتشام بھائی جواب ورکو جی السلام علیکم سو خبر کوي دکم زینا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام جی پرویز او د حیات آباد نه جی خدای مفتی صاحب ریګولر کالر دی جی او پرویز صاحب आवाज د سلو شوی روجو خبرانه خراب کړي نه نه روجو نیم خراب کړي سوالونو نه مخکې دا یم چې زما طبیعت د یو هفتې نه خراب دی تاسو ته م او کتونکو ته م خاص دی چې ما ته خاص دعا وکړي پرویز صاحب خدای پاک د ټولو مریضانو سره صحت در کی مهرباني آجی آجی مهرباني خپل ما دا وکتل چې تاسو کرسی صدارت بدل شوی دی زه په دې کې دا فائدہ وشو چې مفتی صاحب تاسو ته سوالونو جوابونو ورکول ډیر وخت پکې ملاوي جی جی دا فارمیټ بدل کړی ډیر ډیر ښه دی ښه جی ښه ډیر مننه جی شکریا جی ډیر ډیر مننه پرویز صاحب تاسو د کال کولو مفتی صاحب محترم د احتشام به سوال چې د الله رب العالمین په تقسیم باندې اکثر خلک دا خبره کوي چې یاره الله خدا سے ذات دی چې هغه خونی بادشاہ دی ان الله غنی و انتم الفقراء من فقیران یو موږ د الله نه غوښتنه کوو سوال وکړو چونکه دې کې د الله رب العالمین مفتی صاحب یو حکمت هم چې څوک غریب پیدا کړی وي څوک مالدار پیدا کړی وي خو دې چې کوم د آیات پسې هغه خبره وکړه چې یاره ما وختي یو کس نه داسې وریدل نو هغه خلکو ته به تاسو سم مسیج ورکوئ چې د الله په تقسیم باندې د الله په انصاف ذات باندې داسې سوال او داسې ګوته اوچتول نه دی پکار دا چې کومه خبره وکړه کوم حضرت کړی دا دا بعینه د مکه معظمه د کفارو خبره ده جی د مکه معظمه د کفارو چې کله به د تور بلال رضی الله تعالی عنہ او د حضرت عمار رضی الله تعالی عنہ حضرت یاسر رضی الله تعالی عنہ حضرت سمیہ رضی الله تعالی عنها چې کله به دا فقرا اولیدل نو ادا غوی د دغه جمله په مثل باندې به اغه کافرانو د مکه معظمه دا الفاظ به ویل او الاعوذ بالله دا کفری کلمه ده د دې لپاره علما لیکي چې کلم یو انسان کفری کلمه وایي د دې دوه حیثیت دي یو تویل شي علمی اصطلاح کې التزامی کفر بل تویل شي لزومی کفر یعنی یو اغه جمله انسان الاعوذ بالله وایي چې هغه کفری لفظ وي خود کس ته قتل کیږي چې دا کفری کلمه ویلا په دې باندې د دین رجوع کوي او په دې باندې اوسم ولاړ دی که رجوع ته کوي کلمه به وایي دوباره ایمان به تازه کی او دارنګ د دغه داسې کلماتو نه به ابد الاباد پورې توبه او استغفار به وایي توبه به وباسي دویم نمبر هغه وی چې کچره په دې باندې بیا داسې کلماتو باندې بیا هم انسان ولاړ وي په کفری کلماتو باندې نو دا بیا کافر شو او بیا دوباره به اسلام قبلی دوباره به نکاح تازه کوي او دوباره به ایمان راوړي ځکه چې هغه التزام کفر وای دی ته په کفر باندې انسان ودرېږي دغه کس لا پکار دی چې کلمه تازه کی استغفار وای او د خدای پاک په تقدیر او په تقسیم باندې داسې نازبه الفاظ ویل دا د خدای پاک په ذات او د خدای پاک په صفات او د خدای پاک په تقدیر باندې شک کول دی په تقسیم باندې اعتراض کول دی داسې کس ته پاره استغفار او توبه کلمه تازه کول پکاري او کواده کړي نو پکا د چي نکاح دم تازه کی جی ډیر مننه مفتی صاحب قدرمنو کتونکو موږ سره وخت شوی د وړې غونډې دمه طرف ته زو چرته کې مزه موږ سره اوسه